بس دوی پرېکړه وکړي چې د الوتکې د شا برخه به پیدا کوو. د دې لپاره له څرمنې او ښیښې څخه ساده عینکې جوړې کړي تر څو د واورو د سخت طوفان څخه خپلې سترګې وساتي. وروسته 4 کسان د الوتکې د شا برخې د پیدا کولو لپاره روان شي. خو کله چې لږ پورته لاړ شي او شاته وګوري نو دوی خپله غورځېدلې الوتکه ونه ویني، ځکه چې الوتکه د واورو په منځ کې دومره پټه شوې وي چې له لوړ ځای څخه هیڅ نه ښکاري. دا وخت دوی پوه شي چې همدا لامل دی تر اوسه موږ د ژغورنې ټیم نه یو پیدا کړي. دوی غواړي چې نور هم مخکې لاړ شي، خو ناڅاپه د غرونو لوري د واورې د ښویېدو غږ واوري. بس دوی وویرېږي او بیرته د خپلې الوتکې خواته راوګرځي. په همدې ډول د دوی دلته 6 ورځې تېرې شي او د 1 اونۍ په موده کې د الوتکې ټول خوراک هم ختم شي. دا سیمه ټوله په واورو پوښلې وي، نه کوم حیوان موجود وي او نه کومه ونه یا بوټی چې هغوی پرې خپله لوږه ماته کړي. د ډېرې لوږې له امله د ډبرو پر سر شنه شوی کای وخوري. د هغې خوند ډېر بد وي، خو د سختې لوږې له امله دوی مجبور وي چې همدا وخوري. دا وخت ناندو ورته وایي چې که د ژوندي پاتې کېدو لپاره مجبور شم نو د مړو کسانو غوښه به هم وخورم. د دې خبرې په اورېدو دوی په خپل منځ کې بحث شروع کړي. دا ځینې کسان ورته وایي چې دا کار هیڅکله سم نه دی او خدای به مو نه بخي، خو چې څو ورځې تېرې شي نو لوږه دومره زیاته شي چې د خپلو بوټونو تسمې او سګرېټ هم وخوري تر څو یې لوږه لږ کمه شي. خو په دې وخت کې ناندو ناروغ خور د سختې لوږې او یخنۍ له امله مړه شي. په همدې ډول هغوی د 9 ورځو لپاره په ډېره سختۍ ځانونه ژوندي وساتي. خو اوس یې لوږه دومره زیاته شوې وي چې د ډېرو کسانو فکر او ذهن سم کار نه کوي او مرګ یوازې یو ګام ترې لرې وي. بس له دوی سره بله لار نه وي پاتې، نو بالاخره هغوی د ژوندي پاتې کېدو لپاره د مړو کسانو د غوښې نه خوړلو پرېکړه وکړي. لومړی 4 کسان له الوتکې څخه بهر ووځي او د کیکو په تېرو ټوټو د مړو کسانو غوښه پرې کړي او ویې خوري. ورو ورو نور کسان هم زړه سخت کړي او هغوی هم د ډېرو لوږې څخه د مړو کسانو غوښه وخوري. خو په دوی کې لا هم 5 کسان داسې وي چې مرګ ورته قبول وي خو د انسان غوښه نه خوري. بله ورځ هغوی د مړو کسانو جسدونه له الوتکې لږ لرې یوسي او هلته یې غوښه پرې کوي چې 5 کسان دا دردناکه صحنه ونه ویني. همدې وخت کې د نوما په نوم یو ځوان په واورو کې ښخ شوی یو بکس پیدا کړي. کله چې بکس خلاص کړي دننه پکې یوه راډیو وي. هغوی راډیو چالان کړي خو هیڅ سیګنال پکې نه وي. بیا دوی بېلابېل وسایل سره یوځای کړي او نو ډېرو هڅو وروسته راډیو کار شروع کړي او هغوی په راډیو کې یو خبر واوري. خبر کې ویل کېږي چې حکومت د 6 ورځو کوشش وروسته هغوی پیدا نه کړل نو ټول کسان یې مړه اعلان کړي دي. دا خبر چې دوی واوري د دوی د ژوندي پاتې کېدو وروستۍ هیله هم ختمه شي. دغه وخت هغه 5 کسان چې د انسان غوښه یې نه خوړه له هغوی څخه یې 4 وخوري، ځکه دوی پوه شي چې نور هېڅوک د ژغورلو لپاره نه راځي. وروسته د دې ډلې 3 کسان یو ځل بیا پرېکړه وکړي چې د الوتکې د شا برخه باید پیدا کړو او بیټرۍ راوړو تر څو له بهرنۍ نړۍ سره اړیکه پرې ونیسو. بس دوی یو ځل بیا روان شي او له څو ساعته مزل وروسته د الوتکې ځینې ماتې برخې پیدا کړي. هغوی هلته د هغه لوبغاړي جسد هم پیدا کړي چې د ټکر پر مهال له الوتکې څخه غورځېدلی و. دوی د هغه جسد په واورو کې ښخ کړي او مخته روان شي. د ساعتونو مزل له امله ټول سخت ستړي شي او د واورینو بادونو له امله ساه اخیستل هم ورته ډېر سخت شي. ورو ورو شپه پرې راشي نو دوی د یوې لویې ډبرې تر څنګ د شپې تېرولو پرېکړه وکړي. کله چې سهار راویښ شي ټول د واورو لاندې پټ وي او حالات یې ډېر خراب شوی وي. په دوی کې د یو کس سترګې د سخت یخنۍ له امله کنګل شوي وي او 2 نور کسان په خپلو پښو د درېدو توان نه لري. بس دوی نور مخته د تلو طاقت نه لري. له همدې امله هغوی د الوتکې په 5 تختې کښېني او پر واورو وښویېږي او بېرته خپلې الوتکې ته راستانه شي. کله چې دا نور ژوندي پاتې شوي کسان هغوی تش لاسونه وویني نو ټول ډېر ناهیلي شي او هغه وروستی کس چې تر اوسه یې د انسان غوښه نه وي خوړلې نو بالاخره هغه هم د انسان غوښه وخوري. په همدې ډول ورځې تېرېږي او هغوی په ډېره سختۍ ځانونه تر 18 ورځو پورې ژوندي وساتي. خو په تېرو 5 ورځو کې هوا ډېره خرابه شوې وي. یوه ورځ ټول د سخت طوفان څخه د ځان ساتلو لپاره د الوتکې دننه ناست وي چې ناڅاپه یو ډېر لوی واورین طوفان راشي او الوتکه له واورو څخه ډکه کړي. ډېر کسان د واورو لاندې شي او هغه کسان چې پورته پاتې وي په ډېره سختۍ خپل ملګري راوباسي. خو یوه نجلۍ په واورو کې بنده پاتې وي او د ساه د بندېدو له امله مړه شي. دوی لا په دې غم کې وي چې له بهر یو ځل بیا د بل سخت طوفان غږ واوري. کله چې بهر وګوري نو دوی پوه شي چې تر لومړي هم خطرناک طوفان د دوی په لور روان دی. دوهم طوفان دومره زورور وي چې ټوله الوتکه په مکمله توګه له واورو ډکه کړي.
ځینې کسان هماغلته مړه شي او نور ټول دننه بند پاتې شي. په همدې وخت کې یو کس په بیړه د الوتکې په چت کې یو کوچنی سورای جوړ کړي تر څو لږه هوا دننه راشي او ساه واخلي. ټول لاسونه پورته کړي او دعا کوي چې نور واوره پرې ونه لویږي، کنې ټول به د تل لپاره همدلته ښخ شي. نو څو ساعتونه وروسته کله چې حالات لږ ښه شي، هغوی د خپلو مړو ملګرو 8 جسدونه راټول کړي او یوې خوا ته یې کېږدي. په دې ډول د هغوی د بند پاتې کېدو 18 ورځې پوره شي، د دوی لوږه ډېره زیاته شي او د ژوندي پاتې کېدو یوازینۍ لار د هغو جسدونو خوړل وي کوم چې دننه پراته وي. خو دا کار د دوی لپاره ډېر سخت وي ځکه دا ټول د دوی ملګري او دوستان وي. د دې حالات په لیدو د نوما په نوم یو ځوان ډېر په غوسه شي او د الوتکې ښیښې په ماتولو شروع وکړي. په دې وخت کې د ښیښې یوه تیره ټوټه د هغه په پای کې ننوځي، خو هغه بیا هم ونه درېږي او د واورې کیندنې ته دوام ورکړي. له 2 ورځو سخت کار وروسته هغوی د الوتکې په چت کې یو سورای جوړ کړي او ټول ترې بهر راووځي. کله چې دوی بهر راووځي نو دوی ډېر زیات خوشحاله شي، خو په دې وخت کې نوما پوه شي چې د هغه ټپي شوې پښه نور درد نه کوي ځکه چې د سخت یخنۍ له امله یې پښه بېحسه شوې وي. خو هغه دې موضوع ته ډېر پام ونه کړي او له نورو سره یو ځای د الوتکې د شاوخوا واورې پاکول شروع کړي. کله چې لمر راوخیږي نو دوی ته د واورو پاکول نور هم اسانه شي. په 2 ساعتونو کې الوتکه بېرته له واورو راوباسي. کله چې هوا لږه ښه شي، هغوی یو ځل بیا پرېکړه وکړي چې د الوتکې د شا برخه باید پیدا کړو، خو دوی ویریږي ځکه چې د واورینو شپو سره هوا به یې ووژني. د همدې امله انتظار وکړي چې موسم ګرم شي او دا وخت به بیا په غرونو ختل ورته اسانه شي. همدې ډول 34 ورځې د دوی په دې واورو کې پوره شي. ګرانو کتونکو، دا د دې کیسې 2مه برخه وه. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.